بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پښتو وظیفې د یوټیوب چینل مینوالو کتون کورونو خویندو، الله تعالی مو همیشه د پاره خوشحاله تر تازه کامیاب او باد ساته. الله تعالی مو د هر غم هر مصیبت او هر درد نه پمانه حفاظت کې ساته. الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانونه پوره کا. عزتمندو، الله تعالی مو قدم په قدم خوشحالی نصیب کو. الله تعالی مو په دواړه جنه کامیاب کا. نن د یونی وظیفې سره ستاسو خدمت کې حاضر یم، او دا وظیفه د سورۃ الاخلاص او د اولې کلمې طیبې وظیفه را. زما عزتمندو، دا ډیره خاص او ډیره مجرب وظیفه ده. دا زما عزتمندو دا د ماسوتن د مانځه نه وروستو کول دي، یعنې فارغه ټایم کې. ماسوتن مانځه نه پس زیات تر زموږ په معاشره کې خلک، یعنی دغه ټایم یې فرصت وي او دغه ټایم یې فارغ وي، د ورځې کارونه کړي او دغه ټایم ورته فرصت وي. نو زما عزتمندو، دا وظیفه په دغه ټایم کې کولی شي. او بله د مزې خبره دا ده زما عزتمندو چې د دې دپاره یوه ناسته شرط نه دی چې په یوه ناسته باندې به وي، نه دا شرط دی چې په جانماز به ناست او قبلې ته به دې مخ کړی. بلکې زما عزتمندو، که دا ته په هر حالت کې وي، که چېرته ته کارونه ختم کړي او بیا سملی په ملاسته باندې وي، نو په ملاسته هم ویلی شي، په ناسته باندې وي په ناسته هم ویلی شي. زما عزتمندو، څنګه چې تاسو ته اسانه وي هغه شانتې ویلی شي. خو صرف دومره خبره ده چې د دې په درمیان کې به خبرې چا سره نه کوي، بس صرف دغه یو دغه پکې شته دی، نقطه پکې شته دی. بهرحال زما عزتمندو، د دې عمل سره سره، یعنې د دې وظیفې سره سره، د مانځه پابندي ضروری ده. که چېرته یو سړی د مونځ پابندي نه کوي او دی وایي چې زه به دا وظیفه وکړم، نو بیا به هم ولې وظیفه فایده ورکوي؟ لیکن زما عزتمندو، څنګه چې د وظیفې اثر په کار دی، هغه شانتې اثر به نه کوي، ځکه چې د دې سره د مانځه پابندي ضروری ده. بهرحال زما عزتمندو، د ماسوتن مانځه نه وروستو به دا وظیفه کوي، او دا وظیفه د هر قسم حاجت دپاره، دغه رنګ یې د هر رنګ مشکل دپاره، د هرې پریشانۍ دپاره، دغه رنګ یې زما عزتمندو د هرې بیمارۍ دپاره، دغه رنګ یې زما عزتمندو د هر رکاوټ دپاره، که د رشتې وي، که د کاروبار وي، که د روزګار وي، که دغه رنګ یې چرته د نوکرۍ سره رکاوټ وي، یا یو سړی بار ځي، یعنی بار ملک ته ځي، بیرون ملک ته ځي، خارج ملک ته ځي، د هغې سره رکاوټ وي، نو د هغې دپاره هم زما عزتمندو پوره په یقین سره او دغه رنګ یې پوره په د زړه په اطمینان سره او په پوره په یکسوی سره، یعنی چې توجه دې الله ربالعزت ته برابر وي، دا وظیفه وکړه. انشاءالله دا ټولې مسلې به دې الله ربالعزت حل کړي. خو بهرحال چې رقم مقصد او کم غرض دپاره کې، نو هغه به خپل ذهن کې تصور کې براولی. که چېرته ته هغه په ذهن او تصور کې نه راولی، نو بیا هم الله ربالعزت علیم بذاتی صدور دی چې ته په کم نیت باندې کې. لیکن زما عزتمندو، د وظیفې په ټایم کې، د وظیفې په دوران کې، د وظیفې کولو په وخت کې، خامخا په تصور کې، په سوچ کې، په ذهن کې به هغه خپل مقصد او غرض راولی. زما عزتمندو، طریقه کار یې ډېر زیات اسان دی او مختصر دی. طریقه کار یې داسې دی چې یولس پیرې به درود شریف وایې. کم درود شریف چې تاله درځي صلی الله علیه وسلم، دام درود شریف ته، صلی الله علی محمد، دام درود شریف ته، اللهم صلی علی محمد، دام درود شریف ته. او مانځه والے درود شریف د ټول نه زیات بهتر دی، لیکن هغه اوږد دی. نو که چېرته څوک مختصر درود شریف وایي، نو مختصر هم ویلی شي، که اوږد څوک وایي، نو اوږد هم ویلی شي. یولس پیرې درود شریف ووایې، او بیا زما عزتمندو لا اله الا الله محمد رسول الله، دا به زما عزتمندو درې سوه مرتبه ووایې. تقریبا درې منټه یا درې نیم منټه یا څلور منټه دې پې ولګي. زما عزتمندو درې سوه مرتبه لا اله الا الله محمد رسول الله به ووایې، او د دې نه بعد به زما عزتمندو سورة الاخلاص یو پیره به ورسره بسم الله الرحمن الرحیم ووایې، او د هغې نه پس به بیا صرف سورة الاخلاص وایي، او دا به دوه سوه مرتبه ووایې. دې باندې لږ ټایم لګي، او بیا به د هغې نه پس اخره کې یولس پیرې درود شریف وایي. زما عزتمندو، دا درې ورځې عمل دی، یعنی روزان د ماسوتن مانځه نه پس کول دي. درې ورځو کې دننه دننه به الله ربالعزت تا مسله حل کړي. زما عزتمندو، هر څومره حاجت چې وي، تا په یقین سره وظیفه کړې وي، الله ربالعزت پرې حاجت پوره کړي. دغه رنګ زما عزتمندو مشکل به دې الله تعالی حل کړي. لیکن کله چې دې حاجت پوره شو، کله چې دې مشکل ختم شو، کله چې دې پریشانی ختم شوه، کله چې دې بیماری ختم شوه، یا سرکاوټ و هغه رکاوټ الله ربالعزت ختم کړو، نو زما عزتمندو د هغې نه پس بیا د خپل وس مطابق د الله د رضا دپاره سسیز صدقه کول، هغه ستا د وسه پورې ده. که چېرته ته
د روپې سي صدقه کولای شي او که د زرو صدقه کولای شي هغه ستا پورې منحصره ده. څومره صدقه چې ته کولای شي نو هغه وکړه ان شاء الله. الله رب العزت پرې په ژوند کې نورې خوشحالۍ راولي. عزتمندو الله تعالی مو همیشه د پاره خوشحاله تر او تازه کامیاب او باد ساته. الله تعالی مو دار غم او مصیبت او درنه په امن او حفاظت کې ساته. موږ له اجازه راکې ملاوي کو براتلون کې روزي پیو اډیو کې دلوي. الله په امان.